أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. دی آیت کریمہ کی دلیل عقلی بیانی اور یقیناً داسی امور ذکر کئی چی پاغی انسان غورو کی نو واقعی داغی کون کے صرف یو اللہ دے. پاغی کی یو دشپی دا راوستل دی او دویم دروازی دا رانا. اللہ وی گورا ستا دا آرام لپارا مشپا جوڑ اکڑا تیارا جنا او پاغی کی میں دا واڑا واڑا بلپونا زیرو بلپ چوتوی ستوری دا میں والا گولا چستا پا آرام کی خلالم نرازی دا نورو پا کارونو کی چی کم صفایانی وغیرہ کی یا چوکیداری کی یا کوئی دوم پریشانی نہیں او رز دا میں دل رانا والو گرزولا خغٹ بلب میں دلو لگو 400 تاخکاری بیاوم اللہ وی گورا دا خلق شکر نو باسی او یاد ساتھئی کا طالبات موجودی لیل ذکر کو صفت والا محذوف کو او والنہار مبصرہ صفت والا ذکر کو خو متعلق والا محذوف کو نو دا براو باسی نو علاقے با آیات لگی. نو قرآن کریم ہوئی اللہ الذی اللہ آغا ذات جعل لکم اللیل چی گرز ولد ستاسو دا پارا شپا تیاری والا مظلمن تیاری والا دا تیاری والا ولی لتسکنو فیہا دیل پارا چی آرام او کئی پدی کی. اللہ بھی آرام ہو کا خو زمان و جوانوی نا پیکیج خرابی گی ہوئی بارو نا شروع کی گیا تر در سار دا 12 بجو پوریا او دا غشپی که ما سا ڈونلوڈ کرنو کار بوشی کا نا ولی چی بیا در روزی نیٹ صحیح نا چلی گی بجلی زیا و رازیا دیزے کی ٹیلینار صحیح کار نہ کیا بیا یو شپ گھنٹوں باندے ڈاؤن لوڈ کی گیا یرا دا شپی خدر دوزری ورطا ڈاؤن لوڈ کنو بیا تا روزی کینو کا نا واللہ وی غرق شوی ما دل آرام نہ پیدا کرے دا اتا پا دو ڈاؤن لوڈنگ کی لگے دلے نو زکایزے ہوئی والنہار مبصران او رز دلیدون والا متعلق والا راو باسا لتبتعو من فضلہا دیل پارا چلٹول او کئی دا فضل دا اللہ او دا فضل دا اللہ نمراد رزقی حلال دا فضل دا اللہ نمراد رزقی حلال. ان اللہ یقیناً اللہ کریم لذو فضلنا خامخا خاون دا فضل دے علی الناس بخلقو باندی ولیکن اکثر الناس لیکن اکثر دا خلقنا لا یشکرون شکر نو باسی شکر نو باسی. بیا ورطا گورا ذالکم اللہ دغا صفتنو والا اللہ دے ربکم رب ستانسو ربکم پالن کے انستانسو ربکم تربیت کون کے انستانسو خالق کل شیئن پیدا کون کے دہر یوشی دے لا الہ الا ہو
مسئلہ دا توحید پہ تفریق را لا الہ الا ہوا نشتہ دے حاجت سر تکولو والا لا الہ نشتہ دے مشکل کشا لا الہ نشتہ دے اولاد ورکولو والا لا الہ نشتہ دے اولاد اغسطو والا لا الہ نشتہ دے بیماری راوستو والا لا الہ نشتہ دے بیماری لری کولو والا لا الہ نشتہ دے عزت ور کولو والا لا الہ نشتہ دے عزت اغسطو والا الا ہو مگر صرف یو اللہ دے یو اللہ دے دا یا ساتا دا اللہ نہ بغیر بل سوک نشتے خواہ فَأَنَّا تُنْفَقُونَ پس کم طرف تا وارو لے شوئی دا توحیدنا شرک دا دا توحیدنا بدعاتو تا کذالکا دا وہ زورن دا کذالکا دغا رنگ اڑول ایشو آغا کسان کانو بی آیات اللہ چیو آغویہ پایتنو دا اللہ باندی یجہدون انکار کون کی بیا دلائل شروع کلا اقا دا سورت بقرہ دلائل دی خو انداز خالی بدلی دا ولی چستا پا دی ذہن کی دا کینی آغا یا ایو الناس عبدو والا دی خو خالی انداز بدلی چی تا تا خب پا دی ذہن کی دا مضبوط شی نو بیا دلیل عقلی پیش کی اللہ الذی اللہ آغا ذات جعل لکم الارض چی گرز ولید استاسو دا پارا زمکا قرارا برقرارا والسماء بنا او اسمان چت او شکلون درکڑی دی تاسو تا فاحسن پس خیست کڑی دی شکلون استاسو او رزق درکڑی دے تاسولا من الطیباتی دا پاکیزوں سی زنونا من الطیبات دا پاکیزوں سی زنونا تا سوچو گا اللہ سمرا خیستا زمکہ دا اللہ غوڑا ولیدہ چی چرتا دا سختی ضرورتو علتا سخت دا چی چرتا نرم پکارو علتا نرم دا اسمان چھت تو گورا چھت دا اللہ دے زمکہ دا اللہ دا شکل و صورت دا اللہ را کر لے بیا ہم تا او رزق دا لهم اللہ را کئی ناغا اردو والوی کنا وی جس کا کاؤ تو اسی کا گاؤ خوری دا اللہ او خبری دا نورو کئی پاتی کی گی اے پزمکہ دا اللہ خبری دا نورو کئی چد دبانی دا اللہ دے خبری دا نورو کئی صورت در کولو والا اللہ دے خبری دا نورو کئی منا کہتے سکائی کم طرف تراوانی نو زکائزے ہوئی ذالکم اللہ دغا صفتنو آلا اللہ دے ربکم رب استاسو فتبارک اللہ پدی باندے مولانا خورشید سیب دے اللہ خساتی اگر دیر خیستہ بیان کرو فتبارک اللہ چی انسان سمرلوی عزت لری خوا فتبارک اللہ پس برکت اچون کے اللہ دے رب العالمین چی رب دا مخلوقاتوں دے برکت اچون کے سوک دے اللہ دے اللہ یا ساتا برکت اچون کے اللہ دے اللہ دے اللہ دے صحیح دا جی والحیو دا اللہ دے الحیو جواندے دے ہمیشہ دائمی سرمدی سرا خدا لوگوں نے مانو حق دی گی کنا دا زمان شیخ غلام حبیب سے بکول اڈیرہ خیستا والحیو دا اللہ دے جواندے لا الہ الا ہو بیائی مسئلہ دا توحید راولا نشتہ دے حاجت سر تکولو والا الا ہو بغیر دا دے اللہ نا پس غوار دا اللہ نا فدعوه پس غوار دا اللہ نا او یقینا اللہ پا غوختو خوشحالی گی آچے سوک نا غواری اللہ دا غوی نا خپکی گی او مخلوق نا چی غواری دے خپکی گی او چی نا غواری دے خوشحالی گی
الله وی زمانه غواړه چې څه غواړې او چې څومره غواړې او په کم ټایم کې غواړې تا ته منع نشته چې په کم ټایم کې راتله غواړې راځه زمونږ یو استاد هغه یې د الله لمبر درته وښیم وي فجر ظهر عصر مغرب عشاء ډېره ایمرجنسي ده تهجد ایمرجنسي زیاته ده نو تهجد د دنیا تمام خلق او د پراته دي الله داسې ذات چې د خوب نه پاک دی د خپل شان مناسب اولنو اسمانونو تراشي وی څوک شته بخنه غوښتونکی چې بخنه ورته وکم څوک شته رزق غوښتونکی چې رزق ورله ورکم خو په دغه ټایم کې زما ځوان وي چې یاره زه خو ډاونلوډینګ کوم زما ځوان ځان له ډاونلوډینګ کې لګیا دی نو که د هغه زیات زوري وي یاره وي دا وای فای تیزه پکار ده دی خو په دغه کې لګېدل دی غرق چې راځه داسې کنیکټ کوم دی داسې ډایرکټ به انشاءالله د جنت وای فای کار کوي خو الله دې رحم وکړي نو ځکه ایزې وایي مخلصین له الدین مخلصین پداسی حال کی چی خالص کون کی اللہ لارا الدین بلنی لارا الدین عبادت لارا الحمدللہ رب العالمین حمدن دی اللہ رب العالمین چی رب دا مخلوقاتو دی صحیح ده جی زمونږ شیخ به وی که نه وی دا بعضې یو نیم په دې ډب نه وی زمونږ په علاقه کې یو کس و ښځه پې زروره وه نن سبا خو دا عام خبره ده مړه پوخا به چېرته ناشنا غونې ګڼلی کېده اوس خو عام د 2021 په ختمېدو دی اوس دا خبره ناشنا ده چې خاوند زرور یاره وی ډېر تکړه دی یار وی دی زرور دی ولی دا خبره اوس ناشنا شوی ده مشران خو لاړه چې کم دی هغه غریبانان کمزوري دي نو چې دا کم وسني دي نو دا خو الی آخره که نه نو دوی وی یاره ته هم کیدی شي چې په ښځه څوک زروري نو په هغه لغونې ښځه زروره وه نو ښځې به ورته څه بده بلا وګوره نور څه چل به وله نه ورته نو چې د ور نه وبار شو وی ښځې هغې وی الله په قرآن کې وی که نه الحمدلله رب العالمین چې کومه ښځه د خاوند نه مني جان نه مړه ده روان به شو او حقیقت هم دا دی اگر چې معنی دا نه ده هغه به حقیقت وي خو په حساب به پوهېده نه او یقینا چې د کمې ښځې نه خاوند خفئ نو تو سوچو کا تمام اشپا فریختی پی لعنت ہوئی زمانگا خو پا دیر ڈب ندی ادا دین اوزگاری دی نو سکایزے ہوئی الحمدللہ رب العالمین قل انی محیط ان اعبد الذین قل او اعظم محبوبا اعلانو کا اعظم محبوبا بے شک زجیما محیط منع کرے شویما ان اعبد الذین دا عبادت دا آغا کسانونا دا عبادت دا آغا معبودان باطلونا تدعونا چتاسو را مدد کا من دون اللہ بغیر دا اللہ نا لما دا وجی داغینا چرال اماتا البینات واضح دلائل من ربی دا طرف دا رب زمانا و امرتو او امر شوی دی ماتا ان اسلم لرب العالمین چی غال آنکی دما رب دا مخلوقاتو تا چی غاڑا کی دا ما رب دا مخلوقات ہوتا بیا دلیل عقلی شوروں کو هو الذی دا اللہ آغا ذاتے چی پیدا کری ایتاسو من ترابن دا خاورنا ثم من نطفا بیا دا یو ساسکینا
دا انسان دا پیدائش دو اسباب دی، یو سبب قریب یو سبب بعید. سبب قریب نطفہ، سبب بعید تراب خاورہ. دا انسان دا پیدائش دا دو اسباب دی، یو سبب قریب دی من نطفہ، یو سبب بعید دی من تراب خاورہ دا. نو زکای زی وی ثم من علقا بیا د وینې جم شوینا ثم یخرجکم بیا اخکلی تاسو ماشومان ثم عبارت راو باسا ثم نربیکم بیا پالی تاسو دیل پارا چی ارسی مضبوطیا د عمر تاسو تا ثم لتکونو بیا عبارت راو باسا ثم یبکیکم بیا پاتی کئی تاسو دیل پارا چی شی بوڈاگان. صحیح دا جی چی بوڈاگان چی زوانی دبانی امراولی بوڈا توب دبانی امراولی. او بیا دا غین روستو گورا قانون گورا ومنکم بعض استاسونا آغا سوک دیها چی مڑشی من قبلو مخی دا بودا والینا لکا پزوانی کی او بعض ایجے با عبارت بیا راو باسی اس نے جوڑی گی خواہ عبارت چی نراو باسی کار نے جوڑی گی. اس کا دا سی وے ومنکم میں بعض استاسونا آغا سوک دی چمڑشی من قبل مخی دا بودا والینا یعنی پزوانے کی پسے کی پزوانے کی. اے اس کا توے چیلا دیل پارا چورا سی تاسو نیٹی مکرری تا نو خمال شنو بیا نیٹا مکرر سانا. عبارت راو باسا ویفعل ذالکا او دا کوي د دې د پارا چې ورسئ تاسو نیټه مقرره تا ولعلکم تاکلون او د دې د پارا چې د عقل کار واخلئ هو الذی د الله هغه ذات یحیی چې ژوند کول کوي و یمیت او مړ کول کوي فاذا قضا امرا پس چی فیصلوں کی دا یوکار فإنما یقولون لوها پس اوئی اغیتا کن موجود شا فیکون پس موجود شوی. او یا ساتا زمن دا احنافو او دا شوافی پدی کی چکم اختلاف دے کا نا نزا دا اگر نزا لفظی دا خواه طالباتو حقیقی ندا منگوم دا منو چی اللہ اقبل تمام کارون پا ارادو کئی خود چونکہ پا قرآن کی کن راغل لے زکا منگوی ورہ کن نشتا خود چونکہ زمانگ دا نزا اختلاف اے دا نزا اے دا لفظی دیکھا حقیقی نہ دے نو زکائی زی ہوئی علم تر الالذین اے سورت بود دا سر دا سورت سر تڑیخا آیات نمبر 4 علم تر آیتا غور ندی کڑ الالذین پترف دا آغا کسانو یجادلونا چاہوئی جگڑی کئی فی آیات اللہ پایتنو دا اللہ کے انا یصرفون وکم طرف تا وارو لے شوئی دا توحیدنا شرک تا الذین دا سوک دی ہوئے وی الذین دا آغا کسان دی کربو بالکتابی چاہوئی تکذیب کرے دیں دا کتاب و بما او پا آغا مسئلہ دا توحید ارسلنا چرالی گلی و منگا بھی پاغی باندی استازی زمانگا فسوف یعلمون پس زردیں چپو باشی دوئی ضرب پوش اے تخویف اخروی پا امور عشرہ سرا تخویف اخروی پا امور عشرہ سرا اذ الاغلالو کلا بچی تو کنا فی اعناکیم پسٹن او ددوی کی او زنجیرونا پا اخپو ددوی کی جلالین بیاو گورا فی ارجلہم صحیح ہے جی تو کنا اے پسٹنو کے
صحیح ده جی اے زنجیرونه پاخپو کی او یقینا دا توکنی دیسے سڑے داسی توکونه پا گلو کی بھئی پا سٹونو کی او دا زنجیرونه او پاخپو کی اے ورپسی سوئی یسحبون راخکل بشی فی الحمیم پا گرم ابو کی کله عذاب د ګرمو وي کله به یو وي کله بلی الله دې مونږ ساتي ثم فی النار او بیا به په اور کې یسجرون ریتا کړی شي یسجرون ریتا کړی شي اختر کې دې سیخ پخ کړل سړی چې دا سیخ په اور کې دي کنه نو ساتي داسې بیا داسې واړي بیا داسې واړي بیا ورته سړی داسې نیغ کیه چې ښه ریچ شي داسې ښه ریچ او دوی ته به وینا وکړی شي ثم قیلا بیا به ویلی شي دوی ته اینما سشو ما هغه معبودان باطلا کنتم چې وی تاسو تشرکون چې الله سره مو شریکول من دون الله را مدد کول بید الله نه قالوا ابوئی دوی ضلوا عنا رکشو زمنگنا ولو عنا رکشو زمنگنا چې څنګه دا وي بیا به وایي دا خو موږ اقرار وکړو خبره بدل وي نه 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 داسې نه بلم بلکې نو موږ را مدد کړي من قبل په دنیا کې شیئا هیڅ یو شی زر به انکار وکړي کذالک دغ آرنگی مہر د گمراہی لگئی اللہ الکافرین پا کافرانو باندی ذالکم دا سزا استاسو بما پا سبب دا آغی کنتم چوئی تاسو تفرحونا خوشحالی کون کی پا گناہ باندی خوشحالی کون کی پا مالونو باندی خوشحالی کون کی پا جائے داد باندے فی الارض پس مکان کے بغیر الحق نامناسب و بما کنتم او پا سبب داغے چی وی تاسو مستی کون کی تمرہون مانا مستی کون کی یا ساتے یو دا فرحا دا تفرحون دا دی تعلق دا زرسر دے دا سر دے زرسر او یو دے تمرہون د دې تعلق دی د ظاهر سره یو قول دا دی دویم قول د دې بالکل الټ دی اے د تفرحون تعلق د ظاهر سره دی تمرحون تعلق د باطن سره دی او تفسیر قرطبی د دویم طرف ته تللی دی څه طرف ته تللی دویم طرف ته صحیح ده جی ادخلوا دنن آشائی دروازوں دا جہنم تھا خالدین فیہا ہمیشہ بیعی پدی کیہا فبئسا پس بدئزیں المتکبرین دا تکبر کا ان کو تسلی ورکی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تھا خپکے گا ما ستا بدل باخلما یا ستا پا جوندن باندے یا پس دا وفاستانا آکا چری دنیا کی میں پری خولا آخرت کے ومال راضی کا نزیب چڑتا صحیح ہے جی فصبر پس صبر انکوا ان وعد اللہ یقینا وعدہ دا اللہ حق دا فاما یا با اخع منگتاتا بعد اللذی بعد آغا عذاب نعیدهم چیرو منگا دوی داغینا یا با بوز منگتالارا نفا الینا یرجعون پس منگتا دی رات ددوی چرت بزی عزیزی معزول برازی دستڑو زی سر شاباز گڑائی دوایا چرت بزی وایا وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا دلیل نقلی اجمالی وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا او یقیناً پدی کی دیو سوال جوابم کی خواغ رستو راو وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا البتہ تحقیق لے گلی امنگا رسولان من قبل کا مکی انستانا منہم بعض ددوینا من آغا انبیاء قصصنا علیکا چی بیان کا امنگا پتا
پتا باندے حالات داغوی ومنهم بعض ددوینا من آغا انبیاء چی ندی بیان کر منگا پتا باندے حالات داغوی. تقریباً 25 یا 27 انبیاء و تذکرہ قرآن کی تفصیل سے موجود دا. 25 یا 27 صحیح دا جی. اے اس سوال جواب خواہ نفی دا تصرف کل یار وی تا زمانگا پرمائشی معجزہ والی نراوڑے علاقہ معجزہ زمان پہ اختیار کی ندا یا ساتا تا دا معجزی خبرہ کہے اے دا اختیار دا اللہ دے. صحیح دا جی. متصرف نہیں مانو وما کانا او نشتد اختیار حسی او رسول اللہ چرات لو کی پیو موجزہ باندے اللہ بإذن اللہ مگر پا حکم دا اللہ باندے فَإِذَا جَاءَ امر اللہ پس کلا چراشی حکم دا اللہ قضیہ بالحق فیصلہ باوشی پا حق باندے وخسر او تاوانی بشی ہنالکا پا دغا مقام کی ہنالکا پا دغا وقت کی المبطلون باطل پرستا اللہ الذی اللہ آغا ذات جعلا لکم الانعام چی گرز ولد استاسو دا پارا یا پیدا کرد استاسو دا پارا ڈنگری دل پیدا کرد. صحیح دا جی. لِتَرْقَبُوهَا دیل آپارا چی سورلیو کئی دیل آپارا چی سورلیو کئی منہا دباد ددیونا ومنہا او باز ددینا تاکلون تاسو خرائیں ولکم فیہا او ستاسو دپارا پدی کے منافی نوری ہم دیہا او دیل آپارا چی ارسائی علیہا پدی باندی اخپل حاجت فی صدورکم چی پسینو ستاسو دے وعلیہا او پدی باندے وعلالفلقی او پکشتو باندے تحملون سورو لے شای یعنی سورلی کوئی تاسو او یا ساتا تحملون دے صیغہ دا مجھول راوڑا اے داغا سفر تو ہوئی کنا چی بمجبوری پالت کی لکا بیمار چی دے یو زین بل دے تبائی کنا مجبوری حالت کی وَيُرِيكُمْ او خیت آسوتا نخ اخپلیہا پس کمی او نخ دا اللہنا پس کمی او دلیل دا اللہنا تنکرونا انکار انکویہا افلم یسیرون فی الارضیہا آیدوی نگردی پس مکان کے فینظروہا پس اگوری کیف کانا عاقبت الذین سرنگی وہ انجام دا آغا کسانو من قبلهم چی مکی ددوینوها کانو اکثر منهم وی اوها زیاد ددوینا و اشدها او سخت قوة بیعتبار دا طاقت او نخانو کے فی الارض پزمکان کی پریشان ہونے ہے گا نا چھٹیانے میں کڑوے اگر کسر پورا کو سیدہ جی آسان روکو گانی دی فما اغنا پس لر انکڑا عنہم ددوینا یا فائدہ ورنکڑا دویتا ما آغا کانو یکسبونا چی دوی کولا فلما جاءتہم پس ہر کلا چراغ دویتا رسولہم رسولان ددوی بالبینات پوازہا دلائلوں سارا فریحوں پس خوشال انشولو بما پا آغا عندهم چی دوی سخاو من العلم دا علمنا کم علم دوی سر یارا اے علم دا معاش مالا دا دنیا دا کاروبارا اے دا دیبانی خوشحالا شو دوی سر دقا علم نور دوی سر سو تشلوخی نو دی علم نا مراد علم معاش تے اے دا خوراک کا سنگا بداغ کیوں گا سنگا بداغ اے دغت دا دنیاوی اے دا ذریعہ معاش وغیرہ
وحاقا او نازل شو پا دوی باندی ما آغا عذاب کانو چیو دوی بہی پاغی باندی یستعزیون توکا کون کی فلما رأو پس کلا چی علید دوی باسنا زمنگا عذاب قالو اوی دوی آمنا باللہ من ایمان راوڑوں پا اللہ باندی وحدہو اکیوازی گئے چگے کرے خواہ یو اللہ منو او سوی وکفرنا او انکار کون بما پا آغا باندی کننا چیو منگا بہی پاغی باندی مشرکین شرک کون کی فلم یکو پس نو دوی چی نفع ورکڑوے دوی تا ایمانوہم ایمان دا دوی ولی حالت استراریو کنا حالت استراری کی بیا ایمان قبلی گی نا لما رأو بأسانا کلا چی دوی اولیدہ زمنگا عذاب سنت اللہ طریقہ دا اللہ اللتی آغدا قد خلت تحقیق چی تیر شویدہ فی عبادی پا بندگانو دا اللہ کے وخسرہ او تاوانی بشی ہنالکا پا دغا وقت کے الکافرون کافران بل شروع کم دری روزی چوٹے میں کڑوے طالباتو دری روزی رکوع میں ایتا پڑاو خود زما عذرو زمانگرور پا حق رسیدلو او یقیناً دا غوی غلاس نیو و آغیتا ناستو نو بس دغا عذر مخیتو خود چلو منگا آغا اخپل چی کم عذر و دری رکوگان وی اغمیت یوزے پڑاو اس با دعا کو چی اللہ دی تاوس تیادی کی پڑاول خو زمان کار دے خو یادول وس ستاسو کار دے محنت بتاسو کوئی اور اللہ بدا تیادی انشاءاللہ اللہ رب العزت تے زمان دا درس پخپل دربار کے قبول و منظور کی بالخصوص زمان دا مور و پلار لپارا زمان دنیانی کنو لپارا زمان دا تمام اساتذہ کرام و دا شیوخ لپارا دا تمام اہل حق علماء لپارا طلباء لپارا طالبات لپارا او ستاسو لپارا ستاسو دا مور و پلار او دنیا نکنو لپارا دا وڑ عالم مسلمانانو لپارا زمان دا پارا زمان دا اہل و عیال دا پارا زمان دا وڑو لپارا زمان دا کور والو لپارا اللہ رب العزت ذریعہ دا نجاز ذریعہ دا خلاصی ذریعہ دا بخانی و برزی سمرہ مسلمانان چی دا دنیا نا رخصت شوی دی اللہ دا طولو بخنو کی یا خاص کر محتمیم سے مئی روئے زکر چے یقیناً دا غویلوی قربانی دی اور یقیناً پا دی کٹ کے بچے ناستو نو بس زمان دعا دا اللہ دولا آغا جان خیستا کی اللہ دولا پا جنت کے علا مقام ہوئی کی نور چی دا غوی سمرہ کورانی دا رونا دی خوائن دی مور و پلاری دی نیای نکون دی اللہ دا طولو بخنو کی او دغه شانتی زمنګ دا رور چې کم وفات شوی دی دل لپاره دعا کوي چې الله دې د بخنو کی الله دې دل په جنت کې اعلی مقام ورکړي اور الله دې د وړو له زړه صبر ورکړي نور چې څومره دنیا نه رخصت شوی دی هر یو کور کې بداسي نمونو اغستو ضرورت نشي زمنګ په نسب کې هم ډیر دی زمنګ په قوم کې هم ډیر دي ستاسو په نسب کې ستاسو په قومونو کې وي الله دې ټولو بخنو کی الله دې ټولو درجات بلند کی اللہ ټولو لپا جنت کی اعلی مقام ورکی اللہ دې ټولو کورانو ته د زړه صبر ورکی او چې څومره بیمار دي الله دې ټول شفای کامله ورکی بیا خاص کر زمون خیسته عالم مولانا شفیق الرحمن سے چې کم بیمار دي یقینا د دعاګانو محتاج دي په دې وخت کې نو په اخلاص باندې دعا کوي چې الله دې اغله شفای کامله ورکی یو عاجز انسان یو شریف النفس انسان اور ډیر بہترین عالم اللہ دولا شفاء کامل ورکی اللہ دولا صحت کامل ورکی اللہ دولا په عمر کې برکت واچي خپل د بچو لپاره خپل د دین د خدمت لپاره الله دې دا غوي په عمر کې خیر او برکت واچي الله دولا شفاء کامل ورکی دغه شانتي زمنګ بل عالم د مولانا مصطفی سے دا غوي د زړه مسله ده او تاریخ پر تاریخ ورته خولے کیږي عاجز تا نو بس دعا کوي چې الله دولا غو آپریشن کامیاب کی الله دولا غو آپریشن کامیاب کی دغه شانتي نور زمنګ چې څومره علما دي مونږ ته پته نه
او هغوی بیمار یا د هغوی په کورنو کې څوک بیمار یا زمونږ حافظان مرګري دي یا قاریان دي په هغوی کې څوک بیمار یا د هغوی په کورنۍ کې څوک بیمار یا زمونږ د عوام الناس رونه دي په دوی کې څوک بیمار یا په کورنۍ کې څوک بیمار الله دې ټولو له شفای کامله او صحت کامله ورکړي الله دې ټولو له شفای کامله او صحت کامله ورکړي او چې څومره پریشان دي الله دې ټولو پریشانی په خوشحالو بدل کړي او چې څومره بې اولاد دي الله د ټولو جولې د اولاد د نعمت نه ډکه کی چا چې نارینه اولاد نشته الله د هغوی جولې د نارینه اولاد د نعمت نه ډکه کی او چې کم اولاد والدي الله د هغوی اولاد سره زمونږ د اولاد نه الله د خپل په دین کې قبول کی الله دې نه صحیح مسلمانان جوړ کی الله دې مور او پلار لپاره صدقه جاریه جوړ کی الله دې مونږ ټول خپل په دین کې قبول کی الله دې مونږ ټول نه صحیح مسلمانان جوړ کی الله دې زمونږ د ټولو ګناهونه معاف کی الله دې زمونږ د ټولو خاتمه په ایمان نصیب کی او خاص کر په وخت په ځنکدن دا خیسته کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله الله زموږ په جواب باندې جاری او ساری وساتي. اخر دعوانا الحمدلله.